الرحيم. استاذ الناس زمون قومي وطن پارٹی ملی رہبر جناب آفتاب احمد خان شیرپور صاحب، استاذ الناس زمون صوبائی چیئرمین جناب سکندر حیات خان شیرپور صاحب، استاذ الناس زمون زبی کے 56 حلقے چیئرمین جاوید حسین خان، استاذ الناس تنظیم ملگری مختلف یونین کونسل ملگری محترم محمود پکنڈا کے قومی وطن پارٹی تنظیم ملگری قومی وطن پارٹی تنظیم ورکران اور مقامات ناس پدے پنڈا کے مختلف یونین کونسل نا مہمانوں راغلی دلتا ماسا مقامات پولیس اور سیکیورٹی اہلکار سوشل میڈیا کسان ایک تو عوام ملگرو تسو دزور اخلاص ہر کلیوے دلتا براتو باندے اور زونن دے زیاد خوشحال ما اور دے زیاد باہر کن کہ زمون ملی رہبر جناب آفتاب احمد خان شیرپور سے داخل قیمتی وقت دوست اور مون لدلتا گراغے مون دیر زیاد شکریہ ادا کو اور سرا دے کولو قومی وطن پارٹی دا ملگرو دیر زیاد شکریہ ادا کو جدید تکرارل اور مصرح بھلے پروگرام کے شرکت کو کرو تاسو پتا دا کہ زمون ملی رہبر جناب آفتاب احمد خان شیرپور سے دے علاقے دبارا کم کارونا کری نا اغا ٹول دستائی نول دی اور تاسو تا مخامخ راتری بہاوی کی دکول نے وقت کارنامہ کہ تحصیل تنگی اور تحصیل شب قدر ترمنزا وقیالی سین باندے دے دار گڑے کو مقام دا اول دا زمون آفتاب احمد خان شیرپور صاحب جوڑ گڑے ہو دین درم نمبر کارنامہ چکم دا اگر سویگیز جدے علاقے دا سویگیز زمون مشر خان راوست دے جمون دینا اسم مزے اخلو دینا علاوہ زمون دے یونین کونسل مرزاڑے دبارا زان دا بیجے لیڈر جدے ہم دبارا کری دے الحمدللہ پتاسیل فاضل چار سرے کے کولی لیڈر جگندی دا اوورلوڈ دی اور الحمدللہ زمون دا مرزاڑے یونین کونسل لیڈر جگندی دا اسم پا 250 کی چلی گی دا زمون دا کارنامی دی دینا علاوہ پتاسیل دنگی کے آفتاب احمد خان شیرپور ہسپتال دا زمون دا مشر کارنامہ دا تنگی کرنے ورگے ٹیکنیکل کالج دا زمون دا مشر کارنامی دی دینا علاوہ بندرزاڑے کے گورنمنٹ ووکیشنل سینٹر دا زمون دا مشر کارنامی دی دینا علاوہ زمون صوبائی چیئرمین سکندر حیات خان شیرپور صاحب کہ بطیرشی حکومت کے سر تیدہ یا اتلس میاشتے مقام روشی ہوا میں ابھی جی ہمیں کارنامی کری دی میں اغم جی دستائی نول دی باقی کی درکول نگا کارنامہ دسین سیروال کہ پا 2010 کے کم سیلاب راغلے ہو اور اگے کم تباہی کرے ہوا نو اس پا 2022 کے کہ کم سیلاب راغلے اگر آئے بڑا بڑا سیلاب بھی راغلے دے اور الحمدللہ دیر سیروال پا برکت سترہ دا کولا علاقہ محفوظ ہوا اور اس فیس وہاں نقصان نہیں دشوے دا زمون دا صوبائی چیئرمین سکندر حیات خان شیرپور سے برکات دی دینا علاوہ بدے اتلس میاش کے حکومت کے یدی تک موقع میں روشی ہوا نا اغوی دا کم روڑنو کار جکڑے پاہلے کے دا شکے نواز دا تر دا میاسر گلے پورے روڈ دا میاسر گلے نواز دا تربیر گلے پورے روڈ دا مرزاڑے نواز دا غازو ڈیرے گلابات پورے روڈ دا دلدار گلے نواز دا ادمبار و پترنو پورے روڈ دے باچے کم دے شکے روڈ دے باچے کم دے دا مرزاڑے نواز دا داگے پورے روڈ داگے نتر دا چینی پورے روڈ دے باچے کم دے خبر دا پیجن محمد دی چکم دے بیشمیر ٹرانسفاروں دے بیشمیر کولینا دا مدغلے کو کی زمونگا دا صوبائی چیئرمین جناب سکندر حیات خان کارنامی دی دا سبت دا کہ بدے علاقہ کے منتنظر چاکار کردے دی اور نو سوکار اکڑی شی جناب آفتاب احمد خان شیرپور ملی رہبر جناب آفتاب احمد خان شیرپور جکے میں وادیوں کی اگر بالکل الحمدللہ سر ترسی دا دروغ وادی نے کلی دی انہوں دا دروغ وادی کئی دا تیرشوی حکومت پینزہ کالج گمدے پرویسر ٹیکس ہے بکے دیتے کی جی وزیر اعلیٰ پاتی شو اور بسی پینزہ کالج گمدے محمود خان سے وزیر اعلیٰ پاتی شو تا سماتو خواہی جی پتی زلہ 400 کے داوی ماتے کارنامہ تا سو خواہی کولی چہرہ تا کولی دا دروغ وادی دی دا دروغ وادی دی او انتقامی کاروایا نہیں کئی
زمونږه اوس موجوده ام پی ای چې کوم هغه انور تاجو او سره چې کوم دی ام پی ای چې کوم دی هغه خالد خانو تاسو ما د داوی په دې یونین کونسل کې ما د یو کارنامه په اجرا یو کارنامه کړی دا نو زه خو خولي چې تاسو کارنامه د مشر په نس کې نه خایل کې کوم دا ټول خلک داوی دا په انتظار دي خو زه د خان شکریا دا کوم بیا او ورسره د دې ټول وګړي چې کوم ناس دي د قومي وطن پارټۍ د تنظیم ملګري کلیوال ملمانو او د قومي وطن پارټۍ ورکران د ټول